بعيد ذلك كيل يسير قال لنرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لأطعتمني به لله عليه توكلت عليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم ما كان يغني عنه من الله من شيء الا حاجه في نفس يعقوب قضاها وانه لذو علم لما علمناه ولكن اكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف اوى اليه اخاه قال اني انا اخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل سقايه في رحل اخيه ثم اذن مؤذن ايتها العير انكم لسارقون قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد سواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وانا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض ما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه ان كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدا بوعية قبل وعاء اخيه ثم استخرجها بوعاء اخيه كذلك كدنا يوسف ما كان ليأخذ اخاه في دين الملك الا ان يشاء الله نرفع درجات من نشاء فوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له أخا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم لم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن نبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف وابيض عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتح تذكر يوسف حتى تكون حرزا او تكون من الهالكين قال انما اشكو بثي وحزني الى الله واعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف واخيه ولا تيأسوا من روح الله انه لا ييأس من روح الله من القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا ايها العزيز مسنا واهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا ان الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال انا يوسف وهذا اخي قد من الله علينا انه من يتق ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين قالوا تالله لقد اثرك الله علينا وان كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو ارحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فالقوه ولا وجه بي اتي رسولا واتوني باهلكم اجمعين ولما فصلت العير قال ابوهم اني لاجد ريح يوسف لولا ان تفندون قالوا تالله انك لفي ضلالك القديم فلما ان جاء البشر القاه على وجهه فارتد بصيرا قال الم اقل لكم اني اعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئين قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف اوى اليه ابويه وقال ادخلوا مصر ان شاء الله امنين ورفع ابويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم لا معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون فآمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من
من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا للقوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. ګورئ د سبق شروع کولو نه مخکې یو اعلان کوم هغه دا چې په 1445 هجری مطابق 2024 کم امتحان منگا د وحدت المدارس بورڈ لاندې اغسطه ہو داغی با انشاءاللہ سبا منگا نتیجہ اورو تمام سامعین حضرات سے گزارش ہے کہ جو امتحان 1445 ہجری بمطابق 2024 وحدت المدارس اسلامیہ کے زیر نگرانی ہم نے جو امتحان لیا تھا انشاءاللہ کل بروز اتوار بمرخہ 24 مارچ اس کا نتیجے کا اعلان کیا جائے گا سبابا انشاءاللہ منگا اعلان کو اویلبا زمنگا دو وحدت المدارس الاسلامیہ ناظم اعلیٰ قاری شاہ محمد صاحب او زمنگا دو مرکزی ہیڈ آفس ذمہ دار حضرات اغیبومی او داغیبہ انشاءاللہ سبا اعلان کی گی تسلی ورکولا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا واقعید حضرت یوسف علیہ السلام چه حالو کا حالی یوسف ستا حال پشان دا حال دا یوسف علیہ السلام باندے دے سنگا چی یوسف علیہ السلام فلرون دا ملک رکو تابم دا مکی والا دا مکی نروکی یوسف علیہ السلام پلار پیر باندی تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکینا مدینی منوریتا پدغ شام تو سنگ یوسف علیہ السلام کوئی کیوں ندارنگ تبا پغار کی یوسف علیہ السلام پردی ملک کے آباد شے نتبا پردی ملک کے آباد شے یوسف علیہ السلام باندے پردی ملک کے بدنام ہو لگی دا نپتا باندے بہم بدنام ہو لگی ستاپ بیوی باندے اور نبی علیہ السلام باندے ہو لگی دا یوسف علیہ السلام ترون منخفو کے اوردو نتا تبو مکی والا پخفو کے اوردو او سنچ یوسف علیہ السلام ویلو لا تسریب علیکم اليوم پتا سبحان سے ملامتیان اشتے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلہ کے دیان رالو نوغیتے ہوئے لا تسریب علیکم اليوم حالو کا حال یوسف ستا حال پشاند حال یوسف علیہ السلام دے یوسف علیہ السلام خوب لیدلے اپلار تے واورو رونو دا آغیرو کلو بندو بسو کا یوسف علیہ السلام بازار کے خرس کرے شا پردیکور کے غلام شا بدنام پیولا گی دا جیل تلاڑا جیل کی مرگری والا اللہ ورکڑا دا غی پو وساطت یوسف علیہ السلام دا بادشاہ دربار تورسے دو قاد سالی دا اغلی دا خوراک لسنشتا
خلق را روان دی او وزیر خوراک سر رازی او داغ نزان لخوراک کڑی دی یوسف علیہ السلام رونا اغیم رالل او دی یوسف علیہ السلام نزان لخوراک کڑی اس آغا مرحلہ ذکر کئی وجاء اخوات یوسف آرالل رونا دی یوسف علیہ السلام فدخلوا علیہن داخل شب یوسف علیہ السلام فعرفهم نو پی جاندل دیلر یوسف علیہ السلام او دی یوسف علیہ السلام لرنا اشنا گرن کی لیکن مشر سڑے چی نو داغا شکل زر نبدلی گی او کشر چلوئی گی نو آغا زر زر بدلی گی بل حافظان دا یوسف علیہ السلام او داغی دیر فرقو آگو ننگارو نو داغی حافظی کمزورے ہوئے یوسف علیہ السلام حافظہ تیزا وا یوسف علیہ السلام پی جند لوغیون پی جند ولما جہادهم بجہادهم نکلش دیار کدی لر سامان قالا تونی بیاخل لکم یوسف علیہ السلام راولی ماتا استاس وغرور چد پلار ندے لیکن ہر سڑی پسارے پیمانا ورکولا دوی زمین یو بل رور دے چاگا ندے راغلے او زمین دے پلارا دے و دو مورا ندے یوسف علیہ السلام ورطوی بیا باغرا ولی گنی داغی سبا ندارکوم الا ترون انی اوفی الکیلا آیتا سنو گریز پورورکوم پیمانا وانا خیر المنزلین و زیما غراد ملما دوستنا فَإِن لَمْ تَعْتُونِي بِهِ نُكَتَاسُرَانُ اسْمَا تَاغَا فَلَا كَيْلَ لَكُمْ نُنْبَيْ بِمَانَا تَاسُ لَزْمَا سَغَا وَلَا تَقْرَبُونَ او ما تَنِزِينَ شَيْبِيا قَالُوا سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ وَيَدَيْهُ زرد چمنگ بچہ لکود دبارک دپلار سرا وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ او منگا ایدا کار کون کی چل منگ لرازی محکم کڑے بیابو بکو وقالا لفتیانی یوسف علیہ السلام فلونو کرانو تا اجالو بضاتهم اگر دوائی سامان دائی کی دائی پنگا دائی فیر حالیم ببارنو دائی کی دائی چکم میں پیسے راوڑی پنگی راوڑی دا آدھ دائی بارنو کی دائی دا حاکم اختیاری اگا چاہتا پیسے واپس کئی واپس کولیشی وی دائی لدائی پیسے واپس کئی وقالا لفتیانی وی خلنو کرانو تا اجالو بضاتهم کے دائی پیسو لرا فی رحالم ببارنو دائی کے لعلهم یعرفونا خامغاچ دائی بہوپی جنی احسان لرا کلا چدائی لار شیخ فالکورتا لعلهم یرجعون خامغاچ دائی راو گردی چھ بیاور سخا پنگئی نو بیا برازی فلما رجعو الى ابیم نو کلا چھ واپس لالن دائی پلار سخا نو ایدائی واپلار زمنگا منا شہدہ زمنگا نا بیمانا آئندہ اسی کو اللہ ورکڑے وا آئندہ برالا نرا کئیو نبینی آمینی سبا نرا کئی فارسل مانا خانانو لگا من سر زمنگا رو رو نقتل چاپی مانا رارو و انا لو لحافظون من بیود لرساتون کی وی ورطا یاقوب علیہ السلام الامنکم علیہم آئی تاسو سے اعتمادکم ہم پتاسو باندی دبارا کیے امانت دارو گردو ما تاسو لپت باندی یعنی پتاسو اعتمادکم اللہ کما آمنتکم علاہی من قبلو مگر بشان داغی چما تاسو امانت دار گردو لیوی پرورد باندی پخوا آگا سے امانت دارو گردو ما چغم را لرک دے برکی فاللہ خیر نافذن اللہ دے قر حفاظت کرن کے وارحم الراحمین او دیدہ اللہ دیر رحم کرن کے درحم کرن گنا
ولما فتحوا متاعهم نکلا چه پرانسته دی خپل سامان لرا وی منده خپل پانگ لرا ردت ایلیم چه واپس شو دیتا حاکم اختیار سے چاگا چاہتا مفت شیور کی اس وی اقربا پروری پالی نو اقربا پروری پالل آگے جرم کردو لے حالانکہ آگا جرم نوے او چې کوم شی جرمي نو هغه جرم نه ګرځولې او چې کوم شی جرم دی نو هغه جرم ګرځي عجیبه دنیا ده حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ باندې یو اعتراض روافض دا کوي وی هغه خپل خپلوان الله او دی ورکړي او د مال غنیمت نه ولا ورکړي دا یو جواب دا دی کاغه ورکړي نو آغا حاکم و خلیفہ و داغا اختیارو یوسف علیہ السلام پیسے واپس کروی رونو تا نو کدا جرم میں نو قرآن با پیرات کرو دین دا چکا ورد عثمان ورکڑی دی نو تاریخ تبری پینزن جل کے واقعات دا ورد عثمان کی ذکر کئی شہرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ انما اقتسم من مالی زخپل مال تقسیمو ما زر بیت المال مال نور کوم او دا اخپل مال ما پزماند عمر کے مورکو خپلوان اللہ اب زمانہ دا حضرت ابو بکر صدیق کے میں مورکو او سے مورکو ما نو اگر خپل مال تقسیمو دانا چاہے مال دے بیت المال تقسیمو ولما فتحوا متاعهم کلا چپرانیس دی سامان وی منداغا پنگا دی جواب شو دیتا وی دی واپ لارد منگا نور منگا سلطو هذه بضاعتنا ردت لینا داز منگا پنگا دا واپس شو دا منگا تا ونمیر اہلنا اتوام برادو منگا خفل احلا نمیرو توام برادو مائر آغا چاہتا ہوئی چاہتا توام رادو وقتی ماویلیو نو آغا تا ہوئی مائر اوارد آغا چاہتا ہوئی چاہتا برادی الاقلیل کے ابن حائی کا مزانی یہ واقعہ ذکر کرے گا چاہتا ہوئی زمن پا علاقہ کے سیلاب راغلے زمکے اوڑے وا نو پائی کی او قبر خیارا شو پائی کی او جنائے پراتاوا او داغی سارتا دسرو ذر او تختہ لگی دلے وا پاگا تختائی لکلیو چیزے دے ملک ملکاو بادشاہاں ہما او قحط راغلے او من سنگ خوراک دا پارا بیاس شینو سر زردیرو سپین زردیرو خود خوراک سنو ملغلر دیگه وی ڈائمین ملغلر سر سپین خود خوراک سنو فارسلت مائرنا الى یوسف الصدیق مخبل مائر وزیر خوراک یوسف الصدیق تولے گو فارسلت مائرنا الى یوسف الصدیق ما دا خوراک راوڑون کے یوسف صدیق تولے گا چما تا خلق مری او منگلا غلا راکا منگ بطال سپین زردر گو یو گے منگا زردر گو یو گے بطا دانی راکے واغی انکارو گا چما تا خپل خلق مری نماو تا بیا اگا خپل مائر لے گا چمون با یو گے سرزر در کو او ترال یو گے دانی راکو خو بیا گے انکارو کو بیا والا ما اخبر وزیر خوراکو لے گا چمون با یو گے ملغلو ڈائمنڈ در کو او ترال یو گے دانی راکو خو گے انکارو کو فانا موت نداد وزید ملک ملکائی ما سر اسپینو ڈائمنڈ زیاد دی خود خوراک سے شیب نشتے منگا دلوگے نمرو مائر آگا چاہتا بیوی چاہ وہ خوراک رالو نو دائی ان پلار تاوی
قالو یا بانا دیوا پلار زمنگا نور منگا سلطو دا زمنگا پنگا جواب شد منگا تا ونمیر اهلنا طعام براد منگا خبلا حالتا ونحفظ اخانا ساتنا بکو منگا دخبل رور ونزدادو کیل بغیر زیاد بکو منگا یو باردوخ ذالکا کیلو یسیرو دا بارد آسان قال لن نرسلہ معاکم وی ورطا حضرت یوسف علیہ وی ورطا حضرت یعقوب نلیگما دلالت تاسو سرا تردی پوری چرال ایمات اعتماد طرف دا اللہ نا چخام غا تاسو برا ولی دلارا مگر گئی حاتا اکڑیشو بتاسو باندی چرطر آگیر شو ٹولا نو خیر دے نو کلا چرال دی اعتماد یعقوب علیہ السلام تا نو یعقوب علیہ السلام اللہ ولاما نقول وکیل اللہ پاک باندے چمگے وائیو ذمہ دار دے وقال یا بنیا اللہ ولاما نقول وکیل اللہ پاک باندے چمگے وائیو ذمہ دار دے زبس پا اللہ توکل لے واقع سر چے کاروباری دغه کې چا سره لیکلو کما نو پا لیکلو کې آخر کې زو لیکم اللہ ولا ما نقول وکیل بس اللہ ذمہ دار دے وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وزامن روز خطیہ نو یعقوب علیہ السلام و بچنو مدن نکی گئی دیوی دروازینا وادخلو من باب متفرقا دن نشید دروازو جدا جدانا ہدایو لیوی یا داوچ نظر حق دے نو نظر نشئی حدیث کے راضی العین حقون نظر حق دے او حدیث کے راضی کہ اللہ پار اثر کولے شوئے نو نظر با بکڑے ہو او گتوا یو نیمی اغار سے پا عقل گوری نو آگتا بیاغا سے جواب کے یہ روی نظر سنگا نقصان رسی او تکلیف رسی نو آتوایا تاغ زائی اولاری او زدی زائی او زد تا تا کنزل کن دا مور خور تا خپا کی کی خوشحالی گی خپا چھے نو ما غطالا گوتے نہیں ضروری ما غطار لڈب نے درگڑے اتخاپا شی سنج دی آواز اثار دے نو دا نظرم اثار دے علینو حقون یعقوب علیہ السلام نے چدا یولو سرونا پیاو دروازہ زی نو دا نظر نیشی یا مطلب دا کاملو شی نو طول با پیاو دا راگیر شی نو دا چه سوک پیاوزی سوک با بلا نراگیری کی خوبانا کنا وقال یا بنیا ویوا بچنو مدر نکی گئی دیوی دروازینا دنسید دروازو جدا جدانا وما بنیان کن من اللہ من شیع او نشما فائدہ ورکو لتا صلاة عذاب دا اللہ نس شیع ان الحکم الا للہ ندے اختیار مگر اللہ لرا علیہ توکلتو پدے اللہ باندے زان سپارما او پدے اللہ باندے زان دے اسپاری زان سپارون کی ولما دخلوا من حیث امرهم ابوهم کلچ داخل شدائی داغا طرفنا چوکم کڑے دیتا پلار دائیو پا مختلف دروازو لارلو ما کان یونیان من اللہ من شیعو نو دا یعقوب علیہ السلام چه بچکڑیو دائی لرا دا عذاب دا اللہ نس شے فائدے ورکڑیو دائی لرا بچکڑیو دا عذاب دا اللہ نس شے لیکن اکثر دخل کو نبوئی گی ولما دخلو علا یوسفا دائی داروان شو مصر تا او چکل رالل نو کلا چه داخل شدائی بی یوسف علیہ السلام باندے ظاہر ورگ یوسف علیہ السلام فل روح لرد زان سرا لکا دوگ وطن با ڈوڑائی تکی ناستل دوگ وطن لوخیو
نو غی دو کیناستل بنیامین یوازې پاتې شو. یوسف علیہ السلام ورته ویل ستا رور نشته؟ وی زما رور وخو. وی څه شو یا روک شوی دی؟ وی زه راځه ته ما سره وخوره. ځان سره یې ډوډۍ ته کېنو. دواړه وروڼه دي او یو بل یعقوب یوسف علیہ السلام پیژني او بنیامین نه پیژني. ولما دخلوا على یوسف او دای کله کله زموږ یو ډېر ښه ملګری او ډېر بوډا دی، الله دې ورله صحت ورکړي، مولانا محمد اسماعیل صاحب په سمیلا کې یو نو هغه ډېر وړوکی راغلی و او بیا دلته آباد شوی و، دلته واده کړی دی، کور یې جوړ کړ، بچي دي، زامن یې زیه دی، زما شاګرد دی او ډېر نیک سړی و. د اول نه د شیخ القرآن سره ښه کلک ملګری و او کلک سړی دی. نو هغه نه به چا تپوس وکړ ته د کوم ځای نو هغه به وخاندل، نور به یې څه ونه وي. بیا دې توربېله ډیم چې جوړېده دې کې خطیب و، اوس کلي کې دې مخکې موده کې یو څو کاله مخکې زیه راغی، هغه هم واده کړی دی، ډېر خوشحاله و. ما ویلې ویجي خپلوان هم پیدا شو. خپلوان څنګه؟ ویجي داسې بیماري وه، اسپتال د پېښور ته تللي وو، هلته یې بل چا بیماري وه، هغه هم راغلي وو د دیر د علاقې. نو مریضان کو اسپتال کې موږ بهر ناستو، ګپ هم لګو، خبرې اترې کېدې. په خبرو اترو کې وی منګه یو بل پیژند او منګه خپلو. هغه ته ما وی زما والد صاحب وړوکی راغلی و او پته نشته د کوم ځای و، داسې هغه وی چې زما یو تره روک شوی و. په دې خبرو کې ما هغې ته وی چې هلکه چې زما هغه پلار هم تره ني. وی منګه راغلو، وی منگا پلار ځان سره بوته او منگا لاړو هلته خال ته. وی چې منگا لاړو وی منگا کور خواته لړو. وی کور هغې هغه زما والد صاحب چې لاړه نو هغه هېڅ نه پېژندل. وی چې وی کتل وی چې دا سرای مې وپېژنده چې دا زمونږ هغه ده، دا بره د بینچ تبا لرګې لاندې لګو سرای ورته وایي. ځکه زه چې وړوکی وم زه به هملاستم نو ما به دې سرای ته کتل. نو هغې وپېژنده. بیا د وینې ټسټ چې وکړ نو هغه وخپلو یو وخته او ډېر زیات خوشحاله شو. دا تقریبا 55 کاله بعد یو بل یې وپېژنده. او بیا یې زما د پلار چې څه جایداد او دغه و، پلار مې هغې ته وایي چې تاسو ما سره دوره وکړل نو به دا ستاسو دی، زه نه علم. هغې هم هغې ته پرېښوده. هغې وځي ځو راځو او نور سره په دې خوشحاله شو چې خاندان نسب ورسه معلوم شو. ما حضرت مولوي صاحب ته تا ته څه نه یاد دی؟ وایي زه خو وړوکی وم، د غربت زمانه راغلی وم په کته، بیا راته دا پته نه وه چې د کوم ځای نه راغلی وم، په کومه لار راغلی وم. دلته لوی شوی او دلته آباد شوی، اوس هم دلته آباد دی. کله کله ډېره زموږ د کلي یو هلک و روک شوی، بیا نو پته نه لګېده چې مړ دی که ژوندی دی. او ډېره زمانه بعد بیا را پیدا شو او بیا یې له واده وکړه، بچي دي. دا ضرور شي بیا یو بل نوم نه پېژني. یوسف علیہ السلام بنیامین یو ځای ناست دي. یوسف علیہ السلام خو پېژنده خو هغه ونه پېژند چې دا مې رور دی. ولما دخلوا علی یوسف، کله چې داخل شو دوی په یوسف علیہ السلام باندې ځای ورکړه یوسف علیہ السلام ځان څخه خپل رور ته. وقال انی انا اخوک، زستا رور ما، نو مه غمجنېږه مه خفه کېږه په هغه باندې چې دی کوي. ځکه ورته ولې یوازې وی زما رور خو هغه نشته او زه یوازې پاتې شوی یم، زه د رور یم که نه. او خپل شاهي
لباس بدل کا ودانی و تخکاؤکو فلما جہدهم بجہد کلچ تیاری کدی لرسامان جال سقایت فی اہل اخی کہ خدا غلو خدو پوپ بار دخ پلور کے ثم ذن مؤذن نبیاء اعلان ہو گئے اعلان کہ ان کی ایتو الغیر او قافلے والاو انکم لسارقون تاسوی غلا کرو قالو نوے دیو واقبلو علی مواپسو بدائی باندے ماذا تفقدون سلطوئی تاسو وی وردنو کرانو بادشاہ نفقدو سوال ملک لٹو منگا لوخے دا بادشاہ گورا علت مخی وی جالت سقایت فی رحل اخیئے کہ خدا کا لوخے دو بوف بار ضرور کے او دل دوئی نفقدو سوال ملک لٹو منگا اوگے دا بادشاہ نو دل دیو دا سوال وی اوگے مخی وطا سقایت ویلے قانون دادے پخواب زمانگا دے ملکی اوما اسومی گاوانڈائی تو چتشوی خوری او جام اوڑا راکا منگا بوجای مشین تا اوڑے دا او چرانی دو زمان طالب یادار کما خویاو کانڈول اوڑا راکا نو پا کانڈول بومس کے پا کانڈول باندھ پیماناؤں کئی دغا سے دغا لوخے دو بو اپا دے پیماناؤں کے دا نو کلد تعبیر کئی بسکائی او کلد تعبیر کئی بسوا قالو نفقدو سوال ملک ویدائیو لٹو منگاو گے دا بادشاہ او دا پار دا غچا چرات لرک پاگی باندی بار دوخ دے وانا بی زیم او زیم بدے باندی زمہ دار کچار آڑ وی مند منگوالا یوخ بار ورکو یو بار بولا منگا سوا ورکو قالو نویرونو دا یوسف علیہ السلام قسم بخلا دے تاسو خب ویل چنی منگا راغلی دے دا پارچ فساد کو بزمکا کے وما کننا سارقینا نیو منگا غلا گر منگو فساد دا نیو راغلی غلال نیو راغلی قالو نوینو گران دا بادشاہ سزا دا ان کنتم کاذبین کئی تاسو در اجنا کتاسو رداو منتیشا نو دی سزا بسی قالو نو دی سزا دیا غسو کے چموندیش پا بار داغ کے فوق جزاو نوغی بدل دے کذالکا نجزی ظالمین دارنگ سزا ورکو منگا ظالمانو تا زمان پا شریعت کے دادی چا غلا اکڑا نوغا غلبا غلامی دا چانی چا غلا کڑے داغو فبدا بیاویاتیم نشوریو کا بار نردائی باندے مخی دا بار ضرور دا یوسف علیہ السلام نا بیائی اخدی لرا دا بار ضرور دا یوسف علیہ السلام نا کذالکا کتنا لی یوسفا دارنگی چل گڑے منگا دا بار دا یوسف مرتدین و اگرہ ہیلہ ثابت اشوکانا شکاوا لکا کتنا لی یوسف نو ہیلہ ثابت اشوا ہیلہ اکڑے وا نوائی دوی کتنا فائل سوک دے اللہ نو اللہ وی منگا ہیلہ کڑے وا منگا چل کر نو اللہ چا سر چل کو اول خبر خدا تو ہیلہ اسقاط کے دا اللہ سر چل کے او دلت فائل اللہ دنو اللہ دا چا سر چل کو چکا ذالکا کتنا لی یوسفا دویم دا چتا ہیلا دسخات ندا دا خو دلت اللہ وی ما چل کرده کذالکا کتنا لی یوسفا دارنگی چل کرده منگا دا پار دی یوسف دویم دا چکانا خاصتاً دی یوسف دا دی یوسف علیہ السلام دے پارا وا دویم دا چی دا خو یوسف علیہ السلام انگلہ لوخ ایخے دی دے پارا نا چی ساری کی وغا ترتیب دا سی جوڑ شو چگئی سار شو
کذالک کدنا لیوسفا نو دا دلیل نی الہ اسقاط باندے او الہ اسقاط جائز دا فتاوہ سمرقندی وی لکلی دی نو فتاوہ سمرقندیہ خود حدیثو کتاب نے خود فقی کتاب دے او پائی کی چی لکلی وی حضرت عمر دا ہیلا کروا نو پائی کی عباس ابن سفیان دے اگر مجھول دے نو حضرت عمر کمزائی کی دا ہیلا اکڑا دا طول سے چلول دے کذالکا کدنا لیوسفا ما کان لیاخذا خاوی دین الملک اللہ یشاء اللہ نو یوسف علیہ السلام چی نیو دے اخفن رو لرا پا قانون دے بادشاہ کے مگر چی خوشی دے اللہ پورتا کر منگا درجی چالچ زمنگا خوشی او دے پاسا دار خاون دے پوئے نپوئی قالوی اسرق ہوئے دیو کدھا غلا گڑی فقط سرکا خلہو من قبلو نتائی سرا غلا گڑی ورود دے پخوا گورا یوسف علیہ السلام سلویخ کال تیر شو خو بیان دے یغڑن دے اخشوے یہ رین دے نوی روری غلا کڑوا او داروری او غطرور پی دیر امی نوا او اغی سات زان سرا کلا چغلوی شو یعقوب علیہ السلام غرا استو تروری دا گختل چلے ما سرائی او دیرانمو بیایا نتروری امیانای دی یوسف علیہ السلام لا توتا خکارے نگڑا دیتا دیل ردیتا دی وقتی وہ طاقت رسیده او دی وقتی داوس رسیده چی چوبی وطنیولے ڈاڑی پا ڈاڑی اڈولیو چوالون کوئی تا غرزولے ما اس را باندی غلا راڑوی او اس را در نخلاص نیما ورگا چی سامهم کم خو انبیاء لالا دیر لوی سینی ورگڑی وی یوسف علیہ السلام اڈوگاگو نگا غیتا او زان سرے قالا انتم شر مکانا تاسوی دیر بدترد درجے واللہ عالم بما تصفون اللہ خبوز باغ باندی چی تاسو بیانوی قالو یا ایو العزیزونو ایدیو عزیز مصر انہا لہو ابن شیخن کبیرہ او دی وقت بیان حضرت یوسف بادشاہ شوئے اور ریان مڑو بادشاہ مڑو قانون ہوئے دیو عزیزہ او عزیز بید مصر بادشاہ دوے انہا لہو ابن شیخان کبیرن دے پلار بڑا زوڑا نونی وائی او زمانہ بزاید دباندے انہا نراک من المحسنین منگوینو تازنے کانونا گورا چه پی جاندے ننو ایتا دیر نیک سڑے اچھے پی جاندے نو کوئی تے غرزو غلائی پی راڑولا غلی واتوی او جنے پی جاندے نو ایتا دیر خسڑے ایتا دیر نیک سڑے شیخ القرآن دے ایتا دیر خسڑے تا پنگریان سلی دلی دیوے ایاوتن چه پیخور کے ور سرناستو نو پنگریانو پسی بے کنزلو کل او شیخ القرآن تے بیت خودے خسارے تا تا سپتا دا گئی زگا چے نئے پی جاندے نوی تا خسارے او چے پی جاندے نبیائی بدوی قالا معاذ اللہ نوی یوسف علیہ السلام پناہ وارم با اللہ سرا چونیو منگا مگر آغا سو بنیو چونمون منگا سامان داغ سرا انہا اذا لظالمون او گمنگا بل سلکنیون شکا منگ بداوا کی ظالمان فلما استحاسو منونو کلچنا امید شدید بنیامین خلصون جیا زان لشو جرگا مار چیر دیکھو را سر پریدینا رازه اخبلا کی جرگا کرو چو سو گو منگو پلان سر وادا کرده دا چراولو بے قالا کبیرون نو یا مشردائی مشروری یا وزانمو یا شمیلو ہر یو چو قالا کبیرون نو یا مشردائی آئے تاسو نے پوا چپلاوس تاسو اگستے تاسو نے اعتماد طرف دا اللہ نا
او آغا چمک کی تاسو کار کرو ببارد یوسف کے نواغی کیوں دوکا اور دی کیوں اعتماد درنے اغسطے ہو او تاسو بولنے سے کہاں پا منگا اعتمادو کی فلا نبرال اردان ہمیشہ بزن پریدن اسم کے لا تردے پوئے چی اجازتو کی ما تزما پلار یا فیصلو کی اللہ زمان مرگ وہو خیر الحاکمین او دا اللہ دے غراد فیصلے کون گنا رو دے زخون زمان زخون تراغی دل دے ما چیارا سردارور لادشی بنیامینو او یا مرشم یا می پلاروی چرازا بیا بدر زمان ارجعو الى ابیکم زی واپس لادشی پلارتا ورطو آئی واپلار زمانگا ستاز زوی غلا کردی دا ان ابنا کا سرکا ستارو زوی غلا کردی دا نوئی چه زمانگا رو غلا کردی دا سی بنی اسرائی دا سی بدبختا کومو دا نوئی زمان رو غلا کردی رو خواتوئی نکنا ستاز زوی غلا کردی ان ابنا کا سرکا ستازوی غلا کرده تا تبو استارو و استان نستا چه ترزیه دیسه یا ان ابنا کا سرکا ستارو غلا کرده وما شاہدنا او منگا بیان نکو اللہ بما علمنا مگر باغس چه منگا بی پوئیو وما کننا للغیب حافظین او نو منگا غیب لارا ساتون کی منگتا خو پتا نوا چلے بدا سے کریے وصل القریت اللتی کننا فیا تپو سکا ذکر یا آچو منگا پاگی کی والغیر اللتی اقبلنا فیا او دا کافلے چھ منگا رالو پاگی کی وَإِنَّا لَصَادِقُونَ منگا یورشتنی دا کافلین تپو سکا منگا ورکڑے نوے کلیو آلاونا تاپوسو کا چه آگا خفنا غلا کریوا منگا ندے پریخو دے رال لو پلارتے خبر آوکڑا قال بل سولت لکم انفسکم امرا وی ورطا یعقوب علیہ السلام بل سولت لکم انفسکم امرا بلکی خیستا کتاسو نرسنو ستاسو دا کار فصبر جمیل نکار زمان دے صبر خیستا یوسف یعقوب علیہ السلام پوہ ندے چدائی رک چلتا او گنا خپدغس چل شوئلے اصال اللہ ویادیانی بیم جمعیہ زرد اللہ چرا بولی ما تدائی ٹول انہو العلیم الحکیم شان دادے دا اللہ پوئے اور حکمت والا اعتماد در رب العزت نے خون ختمی دکھانا امید ہو چاہو خوب لی دلے یا ظلب آغرہ پیدا کی گی وَتَوَلَّانُهُمْ او آوڑے دل دائنا یعقوب علیہ السلام دنا خوالار وَتَوَلَّانُهُمْ واوڑے دل دائنا وقال یا اصفا لا یوسفا ارے ہائے غم اب یوسف پختانوی نوے غم زور غم سڑیتا یاد آئیو دل دے بنیامین روک دے خپلار تے اگا مشر زیر آیات شو یوسف علیہ السلام نوے غم سڑیتا زور غم یاد آئیو ہے او شاعر ہوئی فقالوا وتبقي لكل قبر رأيته لقبر ثوابنا لوافت دکادی کی دائی ما تویت چه قبر وینی نتوارتا جاڑے زواماو ما تا دخبر محبوب قبر یادی کی چگا لوافت دکاکیک ترمیان زدے فقالوا وتبقي لكل قبر رأيته لقبر ثوابنا لوافت دکادی کی ما تا دخبر محبوب قبر یادی کی نو اگر آترامقی تشی نزدکا جالم چی قبر ہوئی نما نوے غم سڑی تردو غم یادئی ہو لیکن ہوئے ہمیشہ میں دیادو ما ترسو پورے جے
دمکی غال گاڑی روانی ہو وقال یا صفا لا یوسفا وہی یا یوسف یعقوب علیہ السلام ہائے غم پا یوسف سلویخ کالا تیر شوی دی یوسف کالا یہ ریدو اولاد غم اکلا یریگی وقال یا صفا لا یوسفا وبیضت عیناہ من الحزن او سپین شوی سترگت دا غم دا وجنا فهو کظیم او دا دیر غم جنا خوان بیا اللہ دیر لوی خلق پیدا کرے ہو او دیر زغور ہو سلی دیر اچاتی ہوئی صبر دیر لوی ہو فهو کظیم ڈک دا غم ناو غم کلخ کارشو یا صفا لا یوسف بالغم یولی دے اگر زور غم وطا مخیطا شا قالو تاللہ تفتو تذکرو یوسفا وی وردائی قسم بخدای ہمیشہ تو جیادت یوسف لارا حتی تکون حرضان تردے پورے جشے تتشغم او تکون من الحالکین یا شد حالاکی تن گنا تولو مربط یوسف یادے دا غم بلی ورسی قال انما اشکو بثی وحزنی الاللہ وی یعقوب علیہ السلام بے شک از پیش کوما فالفریاد غم لرا اللہ تا وآلم من اللہ ما لا تعلمون زبوئے غم طرف دا اللہ نا پاگا چتا سپن بوئے گئی او دا اللہ تخبل غم فریاد پیش کوما یا بنی اسگو وابچون اللہ شیئ فتحسزو من یوسفا لٹو نو گئی دی یوسفا ضرور دا ولا تأسو من روح اللہ ولا تأسو من روح اللہ او من امید کی گئی دی مہربان ہے دا اللہ نا روح اللہ دا اللہ مہربانی آیا حدیث کے راضی نبی علیہ السلام وئی انی اجد ریح الرحمن من الیمن زد یمن طرف دا اللہ مہربانی وی نما چھ مرگی و پیداشی کلا خلق و پیداشی ولا تأسو من روح اللہ او من امید کی گئی دا مہربان دا اللہ نا انہو لا یأسو من روح اللہ الا القوم الكافرون شانداد انہا امید کی دا مہربان دا اللہ نا مگر قوم کافران علامہ اقبال وہی نہو نومید نومیدی زوال علم و عرفائے امید مرد مومن خدا کی رازدانوں میں نا امید کی گا ماں نا امید سر علم و عرفان ختمی گی دا اللہ آگا سو خوخی چراغ دا اللہ نا امیدونو یوتمی ہو فلما دغلو علیہ دی بیارا المصر تا کلا چھ داخل شو بدائی بید دباندی یوسف علیہ السلام باندن ہوئی دیو وعزیز مصر مسنا و آلنا ذر رسد لے منتاو زمنگا بچوتا زمنگا حالت تکلیف اورال منگا تاتا ببضاعت مزجاتن پپنگا کوٹا باندی روپائی کوٹا راوڑے وی داغ روپائی وی چبکمی باندی یوسف علیہ السلام خرس کرے ہو نو یوسف علیہ السلام پاہی خرس کرے ہو آگا روپائی راوڑے او نن بداغن سودا کئی وجہنا ببضاعت مزجات رالو منگا پپنگا کوٹا باندے نو پورا واقع منگا پیمانا و تصدق علینا خیراتو کا پمنگا باندے ان اللہ یجزل متصدقین یقیناً اللہ بدلا ورگئی خیرات کرن گتا نوی یوسف علیہ السلام حال علمتم ما فعلتم بی یوسف واخیه تاسو پوئی آغا چھ تاسو کوئی پاگا کار شتاسو کرو یوسف علیہ السلام ضرور داغ سرا اذ انتم جاہلون کلچوئی تاسو نا پوہا
گورا دا غی طرف نا جواب ہم کئی تاسو نا پوئی نپوئی دیو قالو اینک لانت یوسف دیوی آیات یوسفی قال انا یوسف اس وردوی یوسف علیہ السلام آوز یوسف موتان روح دے قد من اللہ علینا تاکہ سر احسانو کا اللہ پا منگ باندے انہو من یتقی ویسبر خلاصہ دادا شان دادے چاچ زانو ساتھ ظلمنا او صبر اوکا چاچ زانو ساتھ مدانتنا او صبر اوکا فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین یقیناً اللہ نے بربادی اجر دنے کانو صبر کوا پر صبر اجر نخرابی گی وی طالب سبق وایا او ذنوری تازو پورا کئی بیا فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین اللہ نے بربادی اجر دنے کانو ذرا خیر دے فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین صبر کوا صبر میں وقت ہو گئیم فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین قالوا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا ویدی قسم بخدای ورکا اللہ تعالی رب من باندے وَإِن كُنَّا خَاطِئِنَ خَاطِئِنَ او یقینا منگا خطا کار اسے من اللہ چھ منگا خطا کرے گا پا یوسف علیہ السلام جیلونا تیر کرل پردی کور کے غلام کو پردی ملک کے قید خانوں کے واچو نزائی دلاسا کچھ کلا ورطا غی محتاج چھو کے ناستل قال اللہ تثریب علیکم اليوم وی ورطا یوسف علیہ السلام نیشتہ دے ملامتیا پتا سبان دن رضی یغفر اللہ لکم اللہ دیتا سبخنو کی وی ارحم الراحمین او دا اللہ دے دیر رحم کون کے در رحم کون گنا اس ابو کی قمیسی حاضا زی اس پلان لنخا ہو سی زمانہ قمیس ہو سی داو یو گورا قمیسی ہوڑا او قمیز تبرکو یعقوب علیہ السلام پہ جوڑ شو نو تبرک ثابت شو منگائی تو خو قمیسی آدے دا پیغمبر دا خو خور راڑا زبے دستر کو رانجکم تے اولا قمیسی آدے خو منگائی پہ آیت کو زان پو آگا کنا جے قمیس دے یوسف علیہ السلام میں اوڑا دے یعقوب علیہ السلام بستر گوئے واچو اگا جوڑ شے اور تبرک بکمیس کے ہو نو دا یوسف علیہ السلام دا یعقوب علیہ السلام سو کو دا پیغمبر نو دا غخبر کمیس کے ہو دا تبرک نو چھ دا غزی ام پیغمبر ہو پلار ام پیغمبر ہو نکے ام پیغمبر ہو نو دا یوسف علیہ السلام نا خواہ مخ کیوں گیا نو اخبر کمیسی و بستر گولے نمخا چلاغی کے دیر تبارو کو چپاگی جوڑ شوے وے اصل خبراتان دنا دیتا ہوئی وسیقہ دیتا ہوئی او دی کی سوک دروغ نوئی وسیقہ دیتا ہوئی چھ مثلا زمانہ بکور کے گڑائے پاتے شو دا او زه کور تا سوکو لیگم جداو که زمان گڑای راڑا نو کور والا والا گڑای نور کئی وی ناسی نا چرتا آسی راغ لیو و که زه والا اخبلا ٹوپای ورکما چه زمان ٹوپای وسا کسا کی ورکا چه دا غرا کرده اوی زمان گڑای پاسی شو دا غرا کئی نو بیا والا گڑای ورکئی زکوی ٹوپای والا ورکده نخے ورکڑی دا دیتوئی نخا دیتوئی وسیقہ دا وسیقہ وا شاطبی کتاب الاعتصام کے دویم جلد کی 15 صفحہ کے ذکر گئی او اگم جوابو نہ گئی دارنگ دا وسیقہ وا
دانو تبرک دا تبرک دا یعقوب علیہ السلام خپل کمیسو لینو او دویم دا چې دا کمیس راړه نو دی کې څوک دروغ نه وي وسیقه کې دروغ نه وي نخا کې څوک دروغ نه وي دا وی د فلانی نخا دا هغه مال را کړی دا خپل نه منګس دیواله او نه دیاري کوم نه دی نخې ګرځاو ما نو هغه ته نخا وي پای کې څوک دروغ نه وي دا نخا وا کمیس ورګه چې دا وسا او دا ولا ورکا دا تبرک په کې ته ثابتو ځان نه دویم دا چې موږ وایو دا کمیس ذکر راولېږه چې الله دا خیله چې دغه یوسف کمیس د یعقوب علیه السلام د غم سبب ګرځېدلی و چې د هغه کمیس یې راوړه او هغه شرم خوړلی او دا د وینو کمیس دی نو الله د دغه یوسف کمیس د خوشحالۍ سبب وګرځو چې کوم شی د یعقوب علیه السلام د غم سبب ګرځولی و نو هغه شی الله د یعقوب علیه السلام د خوشحالۍ سبب وګرځو کله چې تاسو غمجنئ او ستا د غمجن کولو لپاره کوم شی سبب ګرځئ هغه شی به الله ستا د خوشحالۍ سبب ګرځئ ستا د غمجنولو لپاره ستا ملګری به تا پسې راپاڅئ ستا به بې عزتي کوي خو دغه ملګری به الله ستا د خوشحالۍ سبب وګرځئ چې کله لیونی شي ته به وایې موږ مړه موږ خوا ستا د خوشحالۍ سبب به وګرځي دا الله ښیي چې ستا د غم سبب یې ګرځولی ستا د خوشحالۍ سبب به وګرځي ګینې دا خو یې مې بچا پاکولی د دې وجه نه اذهبوا بقمیصی هذا اوسئ زما کمیس دا دی نو یې غورځوئ مخامخ د پلار یا د بصیره رابشي چک جوړه واتونی بیالکم اجمعین او راولی ستاسو حال طول زی ورشی تاسو طول راشی مور اپلارم راولی اخبر بچیم راولی یوسف علیہ السلام رون رادل او اخبر بچی او طول اغی بوت للو ولما فصلت الغیرون کلچی جدا شو قافل از مصرنا راروان شو بیا خپل علاقی تا قال ابوهم نوی پلار زینی لاجد ریح یوسف زمون ما بوی دی یوسف ما باندې یوسف بوی لگی انی اجد ریح یوسف زمون ما بوی دی یوسف علیہ السلام لولان دفنی دون کتاسو ما تبیو کفنو آئی قالو اے ورطدی قروالاو تاللہ قسم بخدای انکا لفی ذلالک القدیم یقنن یہ تب محبت پخوانی کیے ضلالت پا مانا دا محبت لیکن سورہ زحا کی رازی وَوَجَوَكَ ضَالًّا فَهَدَا مندل ہے تعالی رامینا کونکہ دخبل دین سرا نو لار در دسمکڑا دا بیان مخی توئی فعلتو ایضاً وانا من الظالین ما اخلائی انکا لفی ذلالک القدیم یقننی تب محبت پخوانی کی فلما انجال بشیرون کل چراغ زیرے وی غرو دیل را مخا مخد پلار فارتد بصیران اگرزی جگ جوڑ کمیس راڑے ویداد یوسف کمیس دے نو پوسیکا کی خصوص دروغ نوئی نو یوسف علیہ السلام کمیسی جی پیش کر فلما انجال بشیرو القاو علا وجی وی غرو دیل را مخا مخد فارتد بصیران اگرزی جگ جوڑ زوی پسی رون شوئے ہو خوچی کلا خوشحالائی راشی سڑے بیا تازه شی غم نباد چی خوشحالائی راشی نو سڑے بیا خشی خوشحالائی رالی نو بیا تازه شو خش فرطد بصیرہ قال علم قل لکم نوی آیا ما نولی تاسوتا زکوئی گم نو طرف دا اللہ نا پاغسی باندی چی تاسو نپوئی گئی پاگی غم نه بعد خوشحالی
دا سړی تازه کوي خو چې ته خوشحاله ځای خو پیژنې کنه نو نور سړی خوشحاله شي قالو یا ابانا نو ویلی وا پلار زمونږه بخنه غواړه موږ لا زمونږ د ګناهونو یقینا موږ خطا کار نو یې ورته یعقوب علیه السلام زر د چې بخنه غواړم تاسو له درابنا انه هو الغفور الرحیم شان داد دا اللہ غفور الرحیم بخنه کوونکی مهربانا ګوره سوره لوی زړه والو یعقوب علیہ السلام سوره د لوی زړه خاوندو که د دې زمانې به چې وځي ستاسو دا ځګم خو تاسو دا ارڅ کړیو دا کوره به دا ځامن شړلی وو چې تاسو ورته کور ته باندې ناراضي خو د لوی سینې خاوندانو فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه کله چې داخل شو دی یوسف علیہ السلام ځای ورکړ یوسف علیہ السلام ځان سره مور پلار تا او دی رالل او د یوسف علیہ السلام پلار او مور دا ټول روان شو سره مصر ته بنی اسرائیل بیا مصر ته لاړل او په مصر کې آباد شو او د مصر نه بیا خوار شوي دي او بیا راغلي دي وقال يوسف عليه السلام دی رالل فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقالت كلوا مصر يوسف عليه السلام دن شيء مصر تا كذا الله خشب آمن ورفع أبويه على العرش اپور تکڑا مورا پلان رب تخ باندی وخروا له سجدا اپری وطن دا مورا پلاری لہو اللہ تا سجدن سجدہ کرونگی ہو زمین راجد اللہ تا پری وطن اللہ تا سجدہ کرونگی یعنی سمطلب شکریہ دا اللہ دا کڑا چھتا منگ لروگ زی دامن پیدا کرو اب یادور لوی مقام دی واللہ ورکڑے وخروا له سجدا پری وطن دی اللہ تا سجدہ کرونگی دا شکریہ یا لہو یوسف علیہ السلام پری وطن دی یوسف علیہ السلام تا سجدہ کرونگی او دا سجدہ و دا تعظیم دا عبادت نوا او آگا وقت کے سجدہ و تعظیم جائز ہوا وقال یا عبد هذا تعبیر یا من قبل او یوسف علیہ السلام اپلا رزما دا تعبیر زما دا خوب دے چمالی دلو پخوا پتائی سراؤ گردوا غلوہ رب زما رشتیا وقد احسن بی او تاکی سرخی اگر زما سرا اس پلار تخفل روی دادا ہو رہی ہے پلار پا ما دا تیر شو دا تیر شو دا تیر شو وقد احسن بی او تاکی سرخی اگر ما سرا زما رب کلے چوخ کمال رد جیلنا وجا بکم من البدوی اور آئستی تاسو سہرانا پس داغینا انزا شیطان بینی و بین اخوتی چوس و ساچولی و شیطان فمیان زمان میان درونو زمان کی ورا اخفلو اداد بتاو رہی لارا جیل میں تیر کر جیل نراو تما دادا اللہ احسانو تاسو راوستی دادا اللہ احسانو شیطان زمان درونو میانز کے وسوسا چولے وا ختم شو دادا اللہ احسان نعمتونا یادئی غمونا نه یادئی او تکلیفونا نعمتونا یادئی او حیانات سورہ دے نعمتونا یادئی غمونا نه یادئی غم میں یادو زانتا غم مخی مخی تمکو نعمتونا یادو خوشحالا یادو او سورہ حیانات دے دا نوئی جگہ خزرہ پورن خطیوہ دا اغم نوئی پلار دا دا غی ذکر امنا کئی ان ربی او رونا امنا ملامتا کئی سو دی دا سکڑو ما سرا نا من بعد ان نزا شیطان بینی و بین اخوتی دا وہ شیطان و سوسا چولے وا امنگا رونے پہ یو بلختا کریو
زمونږ رونو میانس کې روانې پیدا کړ سورۃ لوی سینې خاوندانو انبیاء من بعد ان نزغ الشیطان بیني وبین اخوتی ان ربی لطیف لما یشاء یقینا رب ما بارک بیند دا چې خوشی دا الله انه هو العلیم الحکیم شان دا دا الله په حکمت والا وروز ما قضات تنی من الملک او بیا دا اللہ شکریہ ادا کئی وروز ما تارا کرد مال دا بادشاہنا او دخول ما تازو تابیرون خلقوننا تا پیدا کرن کے دا سمانو دا سمکوئے او تا زمان معاونی پا دنیا و آخرات کے وتوفني مسلما وبوزما مسلمان والحقني بالصالحين او يوزاي كما ذني كانوا سرا ذلك من انباء الغيب نوحي اليك صداقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او نفذ علم غیب کئی دا نبی علیہ السلام نا چھتا علم الغیب نہیں چھتا تا دول واقع معلوم ہوا ما در توائیو کا ما راولے گلا ذالک من انباء الغیب نوحی الیک داد خبرون دا غیب ندی وی کومنگا دی تاتا او نویت دی سرا کلا چھ دی اتفاق کد اخبر کار وهم یمکرون او دی تدویر کرنگی دی یوسف علیہ السلام او ندی اکثر دخل کنا اگر قدر دیر حرس کے مومنان اکثر خلق ایمان نرانی قدر دیر حرس کے اکثر پا غلط روانی سورہ انعام کم تیر شویو وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ کدر دیرو تابداریو کی دا اللہ دلاری نبدی وارئیو دیرو پس مزا حق پسی زا وَمَا تَسَلُهُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ نگوالی تردین بدی باندی ساجر او نیدہ مگر پندر دا پارد مخلوقات وکائی من آیت فی السماوات والارد او دیر دا دلائلنا براو خطائی مرون علیہا چی تیریگی دی پاگی باندے تیریگی یعنی نظر پہ تیرائیو زی او گوری وهم انا موردون او دی دینا اعراض کون کی وما يؤمن اکثر من اللہ الا وهم مشرکون ایمان نراڑی اکثر دین پا اللہ مگر دی مشرکان سمطلب اللہ منی خسرد آگن دا اللہ سر بلسو کی صدار گرزئی چھتا پوچھتے ہو کہ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ سورہ مومنون کے درے اتیار میں آتو تب پوچھتے ہو کہ چاسمان نوزر کی پیدا کری دیوئی اللہ وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ نَزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بران سو کرے ہوئی اللہ اللہ من خود اللہ سرے بلسو کی صدار گرزو دے ہو افامنو ان تاتیہم غاشیت من عذاب اللہ آیا بج بشی دیو شراش دیتا پٹھوں گے دا عذاب دا اللہ نا یا راش دیتا قیامت ناسابا وهم لا یسعرون دیبن بوئی بزان قل حاضی سبیلی ادو الاللہ و پیغمبرا حاضی سبیلی ادو الاللہ دا زمان اللہ ادو الاللہ رابنو خلق لنا دین دا اللہ تا رابنو خلق لنا کتاب دا اللہ تا دا زمان لار دا زبدا کن دا زمان دا مرگا پورے دا قل حاضی سبیلی ادو الاللہ و پیغمبرا دا زمان دا اللہ ادو الاللہ رابنو خلق لنا اللہ تا زمان ذمہ داری دادا سورہ نمل کے ان دو نبی کی وہی آیت نمبر 52 میں وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ مَا تَوْكَمْ شَهَدَ چلوَلُوَ قرآن ذمہ داری او ڈیوٹی پہ میدائی شیخ القرآن اللہ دے پر رحمتون اولی گی زمگا زور کورو داغی پہ گیٹی لکری وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآن
دا آیات لکلو او بیا لکلو دار القرآن صدا دا قرآن کور دے وان اتلو القرآن ذمہ داری زمن دادا یروی دا پنجپیریان دا قرآن باندے دای تشبه قرآن پوریگی منوالی زمن ڈیوٹی دا غدانو زمن کار دادا چمون با قرآن خیو او زمن فارمی رکنیت کے دادی چه زمن رکن باغ سو کی چه یا با قرآن خی او یا با قرآن زدکی یا با عالم دا قرآن او یا با طالب دا قرآن یا بے خی او یا بے زدکی قل هذه سبیلی ادو الاللہ و پیغمبرات دا زمان اللہ را غارو خلقو لگا دا اللہ کتاب تا علا بصیرت انا ومن اتبانی پا دلیل باندے مزا و سوک چه زمان دی تابدار و سبحان اللہ او پاکی دا اللہ لغاونی مزد مشرکینونا وما ارسلنا من قبل کا اللہ رجالا نوحی الیہم او ندی لگلی منگا مخستان مگر سڑی وی کولا منگا دیتا نکلو آلاونا دفد اعتراض کئی یرا داسن پیغمبر دے چھے انسان دے پیغمبر کو بچا تا فرشتہ ہی ہو جواب وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم ندلی گلی منگا مخستان مگر سڑی وائی گولا منگا غیتا من آل القرآن کلو آلاونا افلم یسیرو فی الارض نو آدائی نگر زبت مکا کی نو گوری کیف کانا عاقبت الذین من قبلهم چه سرانگش انجام داغ کسانو چه دینو پخوا او خام خاک کورد آخرت غردے للذین تقاو دا پار دا کسانو چه زان ساتی منائیونا افلا تاقلون و تاسو کی عقل نشتا حتی ازست اثر رسول و ظنو انہم قد کذبو دا آیات لگ مشکل دے دا فهم پہ اعتبار او خیال کوئی اول دا قد کذبو مخفف مراغلے او مشدد مراغلے قد کذبو حتی ازست اثر رسول وظنوا انهم قد كذبوا مخفف او وظنوا انهم قد كذبوا بالقراءات داسل مشدد حالا چه كذبو شي نو بیا مانا دا چه دی سر دروگ شو طرف دا اللہ نا یا دا قومونو نا او چه مشدد شي نو مانا دا دیتا نسبت دروگو شو طرف دا قومونونا اس حضرت عروہ وی ما دخبل ترور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخی دا آیاتوی چھتا ازستے اثر رسول وظنوا انہم قد کذبوا جاہم نصرنا نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماتا معاذ اللہ کذبو مخفف مو ہے کذبو آیا مشدد ذکا چی کذبو چی نو بیا مانا دا چی دی گمانو که چی دی سر دروگ شو طرف دا اللہ نا نو حضرت عائشی معاذ اللہ دا سے مو آیا انبیاء دا گمان نکو چی دا اللہ دا طرف آگئی سر دروگ شو نو ما وطوی چه بیا خو ظن نه بیا خو یقین ده چه تش مشدد وای کذبو او مانا داشی چه گمانو که انبیاء انم قد کذبو چه ده انبیاء تا نسبت درو شد طرف ده قومونو نا نو بیا خو ظن نه بیا خو یقین ده زگا دا آغای یقینو چی قومونو منتا درو جنوی او نسبت درو کوئی راتو گو نی حضرت عائشی وی چی زون بمانا دی یقین او چی زون بمانا دی یقین چی کذبو مشدد شو نمانا دا شوا حتی اذا استیاس الرسول
تر دې پورې چې کله نا امید شو انبیاء علیهم السلام دی ایمان د قومونو نه وظنوا او یقینو کا انبیاء علیهم السلام انهم قد کذبوا شدا انبیاء چې دی ته نسبت دروغ شو د طرف د قومونو نه جاءهم نصرنا راغ دی ته زمونږ امداد انبیاء یقینو کا چې قوم من ته نسبت دروغ وکړو نو دا الله امداد راغې ټیک شو او چې مخافم شي نو بیا معنا دا حتی اذا استیاس الرسول ان تكون الابتلاء حتی اذا استیاس الرسول وبدا ابتلاء امتحان تراغې پورې چې نو امید بشو انبیاء د ایمان د قومونو نه وظنوا گمانو کدی انبیاء انہم قد کذبوا شدا انبیاء چیزی دی سر دروغ شو طرف دا قومونو ایمان رانڑ جاہم نصران راغ گئی تزمنگ امداد یا درم مانا وظنوا گمان نسبت دے خلقو تا حتی اذا استیاس الرسول وبدا ابتلاء تراغی چنا امید وشو انبیاء دا ایمان دا قومنا وظنو او گمان باو کدی خلقو ظنو کی ضمیر فائل خلقو تراجی دے گمان باو کدی خلقو انہم قد کذبو شدا انبیاء چیزی دے سر نسبت دروگو کلیشو چا اللہ وی چیز بستاسو امداد کون او امداد انکا جاہم نصرنا نراغ دیت زمانگ امداد نخلاص کمانگا سوک چه زمانگا خوخوا ولا یرد باسنا عن القوم المجرمین انوا بس کی گیا عذاب زمانگا دو قوم مجرماننا لقد کان فی قصصهم عبرتون پس دائی سراشتے پا بیان رئی کی عبرت دا پار دا عقل مندو ما کانا حدیث یفترا نگه بیانو چه جوڑ کشی زاننا سمطلب اگورا یوسف علیہ السلام تا چه قمیس راڑے شد یوسف یعقوب علیہ السلامی انی اجدوری یوسف اخواہ کے کنان کے نلی دے زمیں سرس بوئی پیراہن شنی دی چرا در چائے کنان نشن دی دی زمیں سر نوے قمیس بوئی اغسطا خواہ کی کنان کی دیولے نلیدہ بگفت احوال ما برخی جہانست دم پیدا و دیگر دم نیانست وی زمان پشاند آسمان نپڑک باندھ دے کل پیدا شیو کل ختم شی زمان وس بس کے نوا نو دا طول واقعی ذکر کرا نو اسوئی ما گانا دی سی افترا نو دا خبرہ چی جوڑ گیشی زاننا دا زاننا خبر نا دا حقیقت دے کل کل خلق دا زاننا یو کسا جوڑا کی دا مخاطب دا کویا کول دا پارا خدا دا زاننا جوڑا شوئے ندا یو ظل یو سڑے ہندوستان تراتا تجارت لا کور کے وڑو تا خزوتے ہوئے چھے چا سے پکاری ماتا ہوائی چھے دا اللہ راڑا ما خلق وہی وڑو تا یوی مالا دا شہراڑا بلوی مالا دا راڑا بلوی دا راڑا فکور کے توتی ساتھ لے ہو او خبری ہوا تا خیلے اگتے ہوئے تال سراڑم توتی ہوا تا مالا اسم راڑا ہما لے ہو کارو کوئی سر ویچ ہندوستان تلار چھے پا زنگل کے وا پونو کی توتیان ناستی حال دی توتیان دیری نو تو ورطا ہوا چستاسو اورون بے اما سر پر پنجرہ کے بندے او تاوستے سلام کو دخلاسون چلوالا نورزی اوی دیر اخوا چی ہندوستان کے سودا اکڑا ٹول لے کٹے واغستے یرد توتیا خبر ہم رسول واری زنگل تلار توتیان ونو کے ناستو
وردوی ما سر پینجرا کی او توتی بنده د خلاصون چل نورزی او تاسو سلام وی پدی کی او توتی د ونه نه را پریوتو او پر پړې وګړه بزمکا باندې عمر شو دا تجار چې وو د ډېر زیات خپه شو چې جیمه کارو شو دا چاته ورو یا پلارو چې دا ورو دلته د داسې خپه شو را پریوتو مړ شو واړو را واړو خو هغه په ځای پریوتو الله ورولې کاډي ورکړي تاله میدار وړي تاله دا توتی ورته وی زما سوال جواب یاغه خو زلړو ما عجیبه کارو شو او ونه کې توتیان ناسو ما ورته سلام وې او هغه ته مې دا سره سلام کو او یو تن را پریوته یو توتی مړ شو توتی ښا او د خاصره یو توتی په پنجره کې را پریوته او وزر واله الله ته واله سای ورکو توتی مرشه سٹی اڑو نے تجار راگی جیبا کارو شو پر تو ہمارا ٹیکو شو توتی دے پینجرے راوی است اڑی چھ دیم مرشو غم سر اڑی راڑی دمیزا دیم مرشو توتی اخپے نونیو او باری پا ڈیرانو کردو چھ توتی سنگا اوگر نو توتی او پرچ والو تو اپ دیوال کې ناست او تجار ورته وی دا دې څه وکړل او دا ورته هغه چالو کو کنه چې ځان مړ کا چې ژوندې شي نو ما ځان مړ ک تا د پینځه راوېستم او دا دیوال وتم نو بیا شه مړه روم ویو حاشا لله کاد نسئی حاشا لله کاد نسئی نقد حالی موتو سے خوشببی پاکی دا اللہ لرادا اسی کسائننا چزما استا حال بے معلومی دا حقیقت دے ورشتیالی اسی کسائننا ما گانا حدیث ایو ترا ندا بیان چی جو کشی زاننا ولیکن تصدیق اللذی بین یادین کلا کلا خلق دا زاننا کسائی جوڑی کی عیسب خان شیربانو کسای دا عیسب خان چاہتا و شیربانو چاہتا و چی عیسب خان شیربانو دا رونا زان نے جوڑ کری دیا سے سمیلا لکھے در را لگی دا زان نے کسای جوڑا کری دا دیسا حقیقت نیشتے دا سے فلانے دا سی کسای دی ما کانا حدیثا یفترا ندا بیان چی جو کشی زاننا ولیکن تصدیق اللذی بین یادیو لیکن تصدیق دے دا چمک کی دین دی و تفصیل کل شیعو او تفصیل لے دا یوشید امور دیننا چی سڑے وطا مختاج ایو اگو رسول اللہ ریدر توخیلے تفصیل دا یوشید امور دیننا توحید پکدار دا بیان کرو چی یوسف علیہ السلام وی یا صاحب سجن ارباب متفرقون خیرون ام اللہ الواحد القہار سیاسی بصیرت در توقود چھو گرہ یوسف علیہ السلام نے جیل نے روان دے بادشاہ ترسی نمور اپلار حق در توقود چھو مور اپلار راو اختر درون حق در توقود چھو گرا گئی توی من بعد امزا شیطان بینی و بین اخوتی نمالک حقی در توقود چھتے امانت دار پکورو گردولن واغد خزی خیال بساتی تازیز مصر دا خزی خیال ساتلے دا اسمت چالی در توقود کتا لسوک داود بدا ملائی در گئی نتبزان ساتی اگر طول امور در توقیدل دا معاشرے چھو معاشرہ کستاس ضرورتو نداری اگر کلیے در توقیدلے چھو دی کلیو عملو کا ولیکن تصدیق اللذی بین آدائیو لیکن تصدیق دے دا چمک کی دینو و تفصیل کل شیعو او تفصیل دے دار ضروری سی سنو دین
وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. او گورا دا در توخودلا چه مشران سینو دا غی پلار روانیا واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب. مشران نے پسی لار باند روانی دا غی تابداری کو او کم مشران بغلطین انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ دا غی پلار باند مزا تفصیل کل شے. وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ او ہدایت و رحمت لپار داغا قوم جگہ ایمان راڑی. سورت کے تسلی و نبی علیہ السلام تا حالو کا حال یوسف ستا حال پشان حال دی یوسف علیہ السلام دے. یوسف علیہ السلام پر رود ملکا رک تاب مکی والا مکی نہ رکی. یوسف علیہ السلام پلارا پہ یارا باندی تا تبا پہ یارا باندی زیے. یوسف علیہ السلام گوئی کے وقت تیر گا تبا غار سور کے وقت تیر ہے. یوسف علیہ السلام پردی ملک آباد چھو تبا پردی ملک آباد چھے. یوسف علیہ السلام پردی ملک معزز چھو تبا مدینہ کے معزز چھے. یوسف علیہ السلام باندے پردی ملک بدنام مولا گیدہ ستا بی بی باندے با مدینہ منورہ کی منافقین بدنام مولا گئیو. یوسف علیہ السلام تمیرون اخوو کے غرزو تا تبما کی والا بخو کے غرزو ما. او یوسف علیہ السلام وردویلی اللہ تسریب علیکم اليوم تب وردوائی اللہ تسریب علیکم اليوم. چنانچہ بیا کہ دیان راغلی او نبی علیہ السلام وردوی زمان بارا کے مسا خیال لے ایوہ تاوی زمانگا روی ارواری زمانستان اخو امید دے. نبی علیہ السلام ورطوی اللہ تسریب علیکم اليوم حالو کا حال یوسف.